بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. سورة الانفال لسم سپارا آیت نمبر 59 یعنی یو کم شپیتم. ولا يحسبن او گمان دی نکوی الذین کفروا کافران سبقوا چی دوی ببچشی انهم لا يعجزون یقینا دوی نشی عاجز کولے اللہ لرا. وأعدوا لهم أو تيار كدو دوي مقابلتا ما استطعتم سمرا مچه وسكيگي من قوة د سامان د جنگنا ومن رباط الخيل أو د ساتلو شو آسننا ترهبون به چی روی تاسو هغی سرا عدو والله دشمن دا اللہ و عدو وکم او دشمن ستاسو و آخرین او نور کسان من دونهم سوا دا غوینا یعنی منافقان لا تعلمونهم چی تاسو نپی جنی غوی لرا اللہ یعلمهم اللہ پی جنی غوی لرا. وما تنفقوا او هغا چی خرچ کوئی تاسو من شیئن چشی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کی یوفا الیکم نو پورا بدر کڑیشی تاسو تا ثواب دہاغی وانتم لا تظلمون او پتاسو بظلم نکیگی. و ان جنحو للسلم او کدوی مائل شو روغتا فجنح لها پستهم مائل شاہ غیتا و توکل علی اللہ او جان اس پرا اللہ باندی انہو هو السمیع العلیم اللہ ہر چاوری پا ہر چباندی پوا دے و این یریدو او کدوی غواڑی این یخدعو کا چی دوکا کوی تاسرا فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهِ پس یقیناً پورا دے تالر اللہ هو اللذی اللہ غزات دے ایدکا چکلک کڑے یت بی نصری ہی پا مدد خپل باندے و بالمؤمنین آو پا ملکرتی آدم مومنانو و اللہ فبین قلوبهم او مینے راوستا پا میند زڑنو ددوی کی لو انفقتا کتاق خرچ کڑے وے ما حقت فی الارد چزمک کی دی جمعان ٹول ما اللفت بین قلوبهم نبوے پیدا کڑی ما اللفت نبوے پیدا کڑی مینا بین قلوبهم پمیند زڑن ددوی کے ولیکن اللہ لیکن اللہ اللف بینہم مینا پیدا کا پمیند ددوی کے انہو عزیز حکیم یقیناً اللہ زورور دے حکمتن والا دے. یا ایوہ النبی اے پیغمبرا حسبک اللہ پورا دے تالر اللہ ومن تباکا او حغا چالرا چی تابیدار دیستا من المومنین دمو منانونا. یا ایوہ النبی اے پیغمبرا حرد المومنین تیزی ورکوا مومنانو تا علی القتال پا جنگ ولو باندی ان یکم منکم
کوي تاسو نا عشرون شل کسان صابرون صبرناک یغلبون غالب کیږي با مئتین په دوو سو باندې وإن يكن منكم او کوي تاسو نا مئتن سل کسان یغلبو الفن نو غالب کیږي به په زرو کسانو من الذین کفرو د کافرانو نا بأنهم زکا چې دوی قوم داسې خلق دي لا يفقهون چې نه پوهیږي الآن اوس خفف الله عنكم اسانتیا راوسته الله تاسو باندې وعلم او پوه شو ان فیکم ضعفا چې تاسو کې کمزورتیا ده فإن یکم منکم مئت نو کوي تاسو نا سل کسان صابرة صبرناک یغلبو مئتین نو غالب کیږي به په دوو سو وإن یکم منکم الف کوي تاسو نا زر کسان یغلبو الفین غالب کیږي با په دوو زرو بإذن الله په امداد الله والله مع الصابرین الله خاص ملګری دی د صبرناکو ما کان لنبی ندی مناسب نبی لرا ان یکون له اسرا چی وی دی هغه لرا قیدیان حتی تر دی پورې یسخنا فی الارض چی ډیر وینی توی کی پزمکه کی تریدون عرض الدنیا غواړې تاسو سامان د دنیا والله یرید الاخره الله غواړي آخرت تاسو د پاره والله عزیز حکیم الله زورور دی حکمتونو والا دی لولا کتاب من الله که نوی حکم د الله سبقا چې فیصله شوې ده لمسکم نو رسېدلی به وی تاسو ته فیما په وجه د هغې مال اخذتم چه واغستو تاسو رسیدل بیوی تاسو تا عذاب و نازیم عذاب لوی فکلون و خوری مما ده حق مالنا غنیمتم چه غنیمت که واغستو تاسو حلالا طیبا حلال پاک واتقوا الله یرکوی ده اللہ نا ان الله یقینا الله غفور بخن کون که ده رحیم رحم کون که ده وصل الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.